کندهار ښار کې صنعتکارانو اعتراضیه غونډه ترسره کړه. په کندهار ولایت کې د هګیو او چرګانو د فارم لرونکو شرکتونو استازو اعتراضیه غونډه جوړه کړې وه. یاده غونډه په داسې حال کې ترسره کیږي کومې د چرګانو غوښې چې له ترکیه او ایران هیواد څخه راځي هغه د کندهار په ګمرک شي نه محصولیږي، او همداراز هغه د چرګانو غوښې چې له پاکستان هیواد څخه راځي هغه هم له نیمایي څخه کم په ګمرک کې محصولیږي. په دې اړه په کندهار کې د فارم لرونکو شرکتونو د اتحادیې رئیس وویل چې یاد چرګان په قاچاق او هم بې قاچاق ډول پر لارو راځي چې زموږ سکتور یې له کمزوري سره مخامخ کړی دي. و دا چرګان را روان دي، پر قاچاقي لارو هم راځي او د هرات پر لارو هم راځي روان دي، دلې زموږ سکتور یې د کمزوري سره مخامخ کړی دي. هغه هلته نه خوړه کیږي، هله چې شقي او دلته چې راوړي زموږ په خلکو پنجه خوري، دا زموږ سکتور هم را خرابوي او د خلکو تمام تاوان رسي. د اقتصاد پونځي رئیس محمد هاشم دقیق وویل هغه چرګان چې په قاچاقي توګه له ایران او ترکیې څخه راځي باید مخنیوی وسي، او همدارنګه هغه چرګان چې له پاکستان څخه راځي هغه هم پوره نه محصولیږي. هغه کټنی غوښې چې ترکیې او د ایران څخه راځي او دا سکتور یې متضرر کړی دی د هغه مخنیوی وسي، او په څنګ کې هغه زاړه چرګان یا تر وخت تیر بریډر چې هغه زهر دي د خوراک لپاره هغه باید چې د منځه یوړل سي هغه افغانستان ته په قاچاق سره راځي. او درېیمه خبره دا وه چې د پاکستان څخه اوس هم ژوندی چرګ راځي خو په ګمرک کې د ډېر فساد له امله هغه پرانه محصول کیږي. یعنی زموږ د مسؤلینو د ویناو څخه چې 15,000 کیلو چرګ په یو موټر کې راځي په 15,000 کیلو محصول کیږي. د ښاغلي دقیق په وینا چې د کومندانۍ سره د کورنۍ چرګان قرارداد سوی مګر هغوی ته کټنی یا بهرني چرګان ورکول کیږي. د کومندانۍ سره چې کوم قرارداد سوی دی په هغه کې په غیر قانوني ډول سره کټنی چرګ استعمالیږي. زموږ د دولت څخه خواهش دا دی چې د دې کلک نظارت وکړي او زموږ نظامي ځواکونو ته د خپل هیواد تولید لکه څنګه چې واده سره کړ د خپل هیواد تولید ورته ورسیږي. یو بل فارم لرونکي شرکت مشر وویل کچیرې په قاچاقي دوګه چرګان راوړل سي هم زموږ سکتور له کمزورۍ سره مخ کوي او تر څنګ بیکاري زیږوي. دا خو معلومدار خبره ده، بالکل قاچاقي شیان چې راځي دا پر ټولو شیانو باندې تاثیر کوي. کچیرې دا فارمداران تاوانیان سي او د خارج څخه قاچاقي غوښې یا چرګان راوړل کیږي نو دغه فارمو والا د صفر سره مواجه کیږي. په هغه صورت کې نو موږ هم نسو کولی چې خپل تولید و خپلو متوانانو ته په دسترس کې ورکو، خدمت ورته وکړو. تقریبا په حدودو کې د 15,000 کسانو به بیکاره سي، حتی زما آن دا دی چې 8,000 به سي، 10,000 به سي، چونکه چې په جي کې په جي راس کې که موټروانان دي که فارمداران دي که دوکانداران دي که هوټلو والا دي که دوغه شاګردان دي ټولو په جي راس کې کار کوي. د فارم لرونکو شرکتونو رئیس د یادو ستونزو په اړه حکومت ته ویلي دي، اما حکومت تر اوسه په دې اړه کوم اقدام نه دی ترسره کړی.